د دې نوم دی نوی مجلس د فضل قیم په آواز خواږه ترخه پکې هم شته دی. دا به تاسو د ګل کریم په دوکان میلاویږي او د زرین یو کال چې پکې تېر شي جنۍ وویل خاونده خبر شه له دې پنده خبر شه په یو ځل ستا مور کوي کنځل قارېږي دې دا دامدام په سرو سترګو جړېږ خاونده جدا کېږ خاونده شا خبر بازار له لاشه زر په دېش باندې بړستن ده دوه بړستنې په شپې ته بازار نه راوړه ته بازار ته چې ته ورشي دکان کې به حاضرې څلوېښت د طلایانو دوه بالښته دی په شل دا شل د پاسه سل دا شل شولې د کټ دوه کټه چې وي غټ میلمله په کارېږي دومره لاگی دولت دا واوره په سرحد دا واوره کې د غوږ ټولیا په پنځه شپږ په شل باندې مجمع کېږي د دېرشو د چینک وګونیسا هلک وکې د مکړه شور پیالې چې وي څلور پنځلس روپۍ ورکه په پیالو سره د پرچا کیسه مې واوره سچا کیسه پاوسله شوه د لسو په تیلا د لسو د چینک شه د پنځانو شي چاڼ ته ولې شوې ناجاڼه دا ګرانه گزاره داسې لمبې مې تاج دره وګونې څه دل بره وډونې سره وایي هلک ته چې دا کېږمه تسکره وګونې څه دل بره ټول عمر به لګیا یې پلار به ستا نه شي قایل رښتیا کوم ویل رښتیا وایم تا تا ته وګونیسه مات په شل دوه خانه کې دوه غل بېلونه په څلور سامانو که د کور سامانو که ضرور شپو یې په مشکور پنځه دېرش کروټو شلې د لسو دېرش کرونه جدا کو کورونه جدا به تبخي په شل راړه سخي دا یو د پراټو شو بل سکړک له پکاري کټوي نه اوزګاري کټوي په پنځه پاوه اصلي خبره دا سمسۍ پاتا نشوه دوه چې راوړي نو روپش د دوو د قل پش د دوو یو پلیټ شا دی هم په دغه ریټ تالي کالو خانې کېږي په درې نغدو کالدار په کور کې د مالدار په کور کې لګي یاره منګې د بشماره په لس باندې به وشي ښه مسیناکو زړی راځي پکې جړی راځي پکې باران بیا منګی حیران د شپږو د چټو ش مسالې پکې ټکی اوس تا مانی ریږي ریږي آخر بجی دا کی گل مچا د شو ہے او گل سگل نہ او دونه شرو چتا د دیر ش پکی کال آخر بجی دا کی گل مچا د شو ہے او گل سگل نہ یار دار ته گران شوی دا و دونه خلک وس کنه کی بدل قیمه سلو کال پاس واله کی چې زړه کی کوي خدا دې نه سکو باسی دا و دونه گران شوی کینچی په یو نیمه چاړه دا په پنځه پاوه په کار غوښې له داوه په کار یې وډي وله په شپږنې یې وله د لسو د لاټین شغم خادې له په کارې دا کار که دې خوښي دا کار دې نشي هېر سامان چې نوي ډېر ګړونې زما نه هېر شي په پنځه روپۍ جوړېږي ترکان به پې پوهېږي ترکان به جوړ کړې تال صندوق ترې راوړه مال په شپږ روپۍ به وشي منګږدو په کې اسباب خبر شه په دې باب خبر شه له دې حال خپه وي که خوشحال ګومنس په لسنې کېږي پیسې نه لګي زیات خبرې مې دې پاتې خبرې کوم نوري بوتل به پکې ګوري په دوه وي که په درې وي خاص لي بوتل د تیل خوشبویه درامبیل خوشبویه مزېداره سرخي راوړه د خاره د دوو روپو راوړه زه یې تا ته یادومه لبان پسې کومه لبانو له پکار دي ډولونه د بازار دي د لسو روپو راوړه چې نه کریسي نه خلاصېږي ډېرې مې یادېږي بیا کېږي موده ډېره خبره مې شوه هېره ګولۍ شوه د ټکې د پسې ستن نه وړه یو ځل کومه پې ګنډلې نحقا کوي جنگ په دې ګرځي مرورای او دې سدل مر او دې شنو چتا د دې شپږ کار نحقا کوي جنگ په دې ګرځي مرورای او دې سدل مر او دې شنو چتا د دې شپږ کار او کنه کومار باندې مارا د پروانه ښا خوشاله کوم ګوډان ورا
نشته چې جدا کې تی نه کور بیان کوم نور بیان مې په مضمون شه د دریو د سابل دړی د روپۍ مالګه مساله دی نشي هیر په نهه روپۍ سیر په نهه روپۍ سیر دا ټول دی نشي هیر د لسو روپو بسته چینی راوړه مسیدار زما د مینې یار زما دغه اسباب پوره که په شتاب باقي چې ما نه ایرشي دا به رستو شي رایات پیسې نه کې برباد پیسې نه کې خراب که پوهیه په دې باب اته پیسې یې تانې پاتې م څه وشوه میخه حساب وشو د ویښ حساب کوم خان خبرانه ده ګران ما څه غوړي شوملې بل به د چېو کېږي کار رښتیا کوم گفتار رښتیا وایم تا ته ته غوږونی سمات یولس انې درې پیسې شپاړس روپۍ غوره درې سوه زر ډبره درې سوه یو زر دا شوې که پلاره چې جدا بیا غم د قلبې کو په سوال نه کېږي کار ته نه یې خبردار کېږي دا مریض زمنګه سخت دی څه وایي دا مو وخت دی وخت وخت نو څه وریچې مساله غوړي وي که شله چرګې مې دی د کوره پکې کړم مېټکه ټوکه دا بل وایي غوله جوکه نو دا بل وایي چې روره دې قام ته رسته ګوره درنه عزیز ولي د نوره نه ساتو دا میخه اوس موږ ته شوره پېخه نو اوس دې ته که خیال یې مرشې کورو کرې په زړه کښې وایي خدایه لاس مې وخاته د ژوند لوی حال وایم د مومن مسالی دی گنا سم حاضر کی غدما غدما دندما نو حاضر کان دی میخا کی سلاور د بیخ بیا ولیگی استاد د پلانی کلی منبر دے یو بل کلی کی بر دے بر دے بر دے نی یو بل ته سوال جواب ملک پکی حساب حجان ملکانا سر چیرمین پکی منبر ش بس دوی ته دا خبر ش خبر شی هنو بس دغه مالداران دي خیرات له پکې راندې کار وشي دا استازي اوس دېګونو له راځمه کړنګ اخي جلمه هنو پچی چې شکنګالې یو اړکې شور شر سپېناس ورته غرېږي دا ډوکې په پیوندې حال وایم د مومن بیان با پخشان سرار چا تشی سرگان دی حالو آئیم دم مالا اوی قربانا اون اس پیناسی کج دلان دی خبر آو آو روان دی یو مشر مقرر شید کار اخلی اندازا رازی با پمزا کوټی پلاس لنګۍ شملې پاس تپوس بری چاو کی چې داسې شیرې حلال بیا پوه شي په حالا حال کنا هم بیا وای پلان
جانی جانا شخلاص بد خیانا پہ یومی خصفن دربانی بس اوزر کی قام پل نمبکی بدناما کرداموی بدناما خلوخ پل نمبکی خراب شپوی پیسار پور زبلاس کی دیوائی بدا جوٹا دا چالا دا سو خوشی بلانا بلانوی بلانام ہنو داس خوشی کنڈئی دا لکھئی بانی لنڈئی دا را پاسی گا بستر قرتی و باس شرمی یو بلکی بیا دیگی یا دیگی یا دیگی ہنو یو بلک حلالا تیوی اس دلو قر کونٹی والا تلاڑی چی زیادی او کا خوندی حالو آئیم دا کمان محمد تحال کسی نشا خبر کونٹی والا تلاڑی چی زیادی او کا خوندی حالو آئیم دا کمان محمد تحال کسی نشا خبر بیان بپ خشان سرار چا پشی سری گاندو یہ حالو آئیم دا کمان ورکا سا پیرا لا تو رسر گئی ہوا شملی والا پسل اگر تاوان کی گیا گا خوڑا بھی نہ خوگی اوہ قربانا نکوٹی والا روانشی خوشال پخشانشی بیابلی او ملک راشد دیگونو اخلی جاج خپیوی مزاجا مجازی مجازا اولو خپاوی گوری خکتا سرمن وحی پلتا کس پوری سرمن لوری دامی خپاوی خوارا معلوم شو بیکارا بیکاروی خون معلوم شو لچا پاغ ورنشتا پکی لچ کونٹی پزمکا ہوشی نور باز کی سرگرم تکار کبھی شرم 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 خون تکار کبھی خراب پینی پی ساب پرتک دنوزی بسر یا پاسکو خیارشی تر بردنا سے خوارشی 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 ہلو تربر شر سے شال یا چخ ختم کی سری مل مدل راغلے دے شیر گڑو دار چن لے حال وائی دم من او اس کو من سرا پار بشی خبر مل مدل راغلے دے شیر گڑو دار چن لے حال وائی دم نیغا کی کونٹی وائی دا غواچی دا والارا دا دیو غیم رمبارا رمباروی رمبارا دوانی پکی گی اون دا دین ناستین تیر زرشی تینا چاپی سبا بخلک وائی چی دوڑی نشوک ولی دا خلبین گوختلی گوختلی وائی کٹنو کی چاپیر سلوری کی حلال تور تو گورا خونا تیار شلو دی گنا دی گنا کنا خانو تیار پکی اوزوان شی چی مشر دا میدان پخیٹا چی مارش خلی دیو بخیر اورا دوا کئی پزورا آپ ازل خیمہ سو تو آئی وی خلی دیو بخیر خود دے بخیر خان پاکی کیا سن خلی دیو خانو یو دم نشی اٹالی دید یو دم نشی اٹالی دا برکلی نمبری دا وقی سر اورور اور رشن غاری بند پا بندی حال آئیم دا ممان و خبرو مدی بحال تساورا بسرا وقی سر اورور اور رشن غاری بند پا بندی حال آئیم دا ممان آواز کبھی دبا کی سو ہنسی وہی منڈا سو پس پی کبھی دباؤ یو ڈب کے پی لگا یو داوا مرورا چورستی رشی گورا روس خطی کی شخل بیا کنزل کا کئی گوری وایو ری جیس پوری پوری کنا پوری دام آورا خانو یوری چی خینوی بل سوی پخی نوی دادا سی بی غیرت تورا ہوئی بیٹی مانوی پپلار کی مانوی مانوی واؤوی مانوی ہنو زان بچ کی دبت اتاد دا سی
زلالتا اے کل مسلمان آزم سے غیر دے شریعتا زان پو یقیب پتا دار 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 شمال زان پو یقیب دار شید حال خبردار ناما میں تاج محمد بیان میوارا کسر گندی حال آئے خبر بکن بحال کسورا رسرا ناما میں تاج محمد بیان میوارا کسر گندی حال آئے ملکیانو چار بیت در اورا در سوابوی در غاری واورا دام واورا داست مومند وگن آگر مومند وگن داست خوامی کرای جگران آوان اونی دوارا ہوئے وچه تلاس سوک جنگو دیکی اوی قربانا دا واورا خواه دا قربان سوئی او نو رواج می ده ملکیانو خوخ نشی زمارو شروع ده دی ده پاره می ضرور کدا بیان میلی کما پا قلم رواج ده ملکیانو خوخ نشی زمارو شروع ده دی ده پاره می ضرور کدا بیان کما پا قلم دادی بدل قیما بجان بوارو کارما رواج والا جاستا تا مکی دینه جاستا نتا زرکا شد حالات ملکیانو کی چی غم شناری نتی نخبری زنانو لے چلی گی چلی گی خونو سنانی زی پا دولا دیالتا وحی روڑا پڑنے کبو کلپ زان خوری کی پتلوار روانی شی پلاری لار کناو لار لارا خونو روانی چی شرورا سپین پولس کی گورا پراتی خاوندان پا میرو کی پارام خبری گی با ما خاما ما خاموی ما خام کناو خانو خبری گی با دینا چی راشی دا میرین سخت کی متی گوری دوڑی نوی پکی لگا شپتی رشی پنوگا لگوا اولاگا خانو شپتی رشی سباشی دلوگی نتبا سحر لبا خبری گی چی اجری لاشی رورا خبر واورا نورا نورا کنا خلو طوله چی ده زنانو یوا پاشی ور تگورا بیا پس ده دین رستو ناری نجوڑه ویزانی یرا جمشی لما برواج ده مرکانو وقت ورد مرورا بیا پس ده دین رستو ناری نجوڑه ویزانی یرا جمشی لما خیر دیم مختلف موردن کو دابی دیمت قربانا خیر دورد خیر خانوی جمع مشران شی کونتی والی روان داخل شی پوجه لاس نکور تکی و خیارا دواو کی دوارا دوارا وی دوارا خانو دواب دوار لاسا خوو کی دی اخلاسا دکور اغا خاون تا درو پوک ویستونا شی واخر دولتونا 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 وی خانو دولت می در آوڑے ککور دیوی نیم گڑے ہر یو لکا دی جنگ پجیب کلا سوئی دیل برا غلط دا خبرا خبرا و خبرا خانو غلط دے دغا کار کسو کی خبردار راغلی ملمان ساری چیس کلی سپوری اخونا کئی گوریا گوری کنا و گوری خانو یا خونه کی دکان داوائی ملایان پکور کی دا مرد پدغ و رسی ناروا دی او بکس کلی چا دی کادیس کلی چا دی خانو تیری دی پخورانو یا دلوگی شی بی کورا کلمو کی چس نوی پاو پونشی گزرانی یا ماکڑ بکر سما روان دی دمر کنو وقت شو دمارو را کلمو کی چس نوی پاو پونشی گزرانی یا ماکڑ بکر سما روان دی دمر کنو وقت شو دمارو را واڑ دلو گی ملشی موری چرتا اوزگاری گی مردن بتاوی گی تاوی گی تاوی گی نو مردتا ٹولی جاڑی دا سدد نگواری کپنو لطا یاشی غاسل ور کی خپل دتا جامو تایوی نیتا میناتا نو جامو تایوی نظریوی پیسی مقرریوی تیار جنازه شی مخبری تشیروان اس نور کا اون بیانا نوزی کی با
وزشی بیا رست جنازه اوز گارشی ملیان کر پسی کار دی سخاته سخانه ری پساده پساده وی پساده و گونی سا حلکا اس ہا تم سلسا بن بخپلی معاملہ ورکی لا نور ب مرا ورکی مرا ورکی مرا ورکی نو دا نور پیا ونی سی رضا کی پتنی دسیل میں طالبان دی پانا ہم رضا کی گی دانے چی خپا کی گی خپا کی گی نو شور مکوی آرانو یا خبران دا سکورا پخپلا ملی دلیز کوای پخشانی دا طول بشر قمر شان یاد ټول بشرقما دنه مرګانو وخت شو د مارو را د دې لپاره مې سر یو کتاب بیان لیکم په قلم دایمه د ماخه د تاسو ناس را مې نشو دا ولا مخاله نن پتا یاد ساته شالیمار میوزیک سنټر بازار بټخیلا د وحید ګل دکان لاورا نو پخ پلا ملی دلی دان چی اوری دلی پا دند پا کل ردیل تا اس پاری پز مکا اس نور کسا وکا وکا جنا اس نور کسا وارا چی وای چوی پی خارا چاری پوگار سر زید کور پلوری دلوگی نشم کوری شم کوری ناروی مدن وگی نوی تنگ روانشی قدرنگ مرد دینی سی خوٹی دن میراس نس خبر شد خلا خاری پا سر شد سر شوا و سر شا نمرد دینی سی خوٹی خوپی دی وی پتی دایو کپنی بسته که چینج کیوه نخوری خیرات برانه نخوری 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 کنا دلے دغا مادے سیرو جیسے کی غٹی زان لراؤڑی کور پکور دمائیو پکی زورا آزو آگی تا سیمو ڈا بایو آئی سیمو ڈا بایو ہلو نو گید گاون ڈیان یرا خید کور تکورا یو پینڈ نیمہ ناستاوی قدری کس مہمانی یو پستر بے دور دم نبی سب رچی چڑی گی ہرگز نہ قلاری گی دادائی دہا ڈینا ملہ راوڑ رجیمہ ہے پس کیوی نکھا لہی دا زار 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 شما نبی آگر دی سالی کانو یرا دی چشی دا مورا دا کالغا خیرات چی پسی وکڑی پینوانی را توشی چم بچم وروان جد ملکانو خوخ نشو زمارو را دا کالغا خیرات چی پسی وکڑی پینوانی را توشی چم بچم دا کال خیرات دے برے خدا دا کال خیرات چی بال داورا شیخا نو خیرات چیوی دکال خبرو مدی پہال یو دو دیگو نراوڑی پٹ پکور کی باندی اس دیتا بنا خاندی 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 نوستاو آورا خبرا لگے خیجی پبرا جرندکی دروازہ روجی قلعا کشی تیاری خیگر میں مزیداری داری دا بل چالے نور کی نمہ خیلے گا نا قسم میں دیو خلیق سوک ملشی چشالے ورنی کی ایرو سے مفترم آوری دن خدا پی دیو تاو ساکی زخانی نشاتا کباری بازار نخی گرمی روچی غٹی منگوائی ور تبٹی بیاراشی ملمانی او سرے او درائی کو سکی ولاری پا گو سکی گو سکی گو سکی نو ولاری پا کومک پلاس کی کوتک چاپیر دا قلان مسافر گردی پا دوکی لہر نمومی پر اوکی لازہ کر احمد دن کا کول چی چٹے اوسا نیسو گتا نفری دی نلار نمومی دل برا لگی تا گوری برا آخری چه برا برشی دروازی تا پخوارو دے اور نناو زیرو دے کلکی چه تا گوری کرا چه پکور نناو سا نرو روزی دروازا کی روانی پا مزا کی کو تکوالا پی راشی نیغی ہوئی پا ملاگر چی اوزا دا قلازر قلازر
خلاص رحمودین کاکا ول پمای گریو ماته کروی نو رشتیا دی خیاران یا وانا د بی سورا یریگی د کوته کم مسافر بندیوان یتن شی یو قدم ورواد د ملکانو وخت شل د مارورا یریگی د کوته کم مسافر بندیوان یتن شی یو قدم وختم تم پد کور نه یو نفسنا قلاری زن منم هرگز دغه خیرات نه ده دستور ده نه خدای ته منظور ده منظور ده واو نه منظور ده وی نو ده خدای کی میهمان به هر یه بندیوان میهمان چی ده ریواد ده حق ناس غټی کنی نوړی جوړه پلنی پلنی کنا نن دوړې جوړوي سمي د پاو نه نمي کوي زه زه کوایم اسې نه ځي غیر د شریعته چې پوه شي په پته اوس پته واوره نو چې پوه شي د حاله خپه وي که خوشحاله دا رسم د تورو په علاقه کې مشهور دی همدا د دې دستور دی دستور دی واو دستور دی که نه نو دستور د هغوی دا دی لیدلی یې دغه ما دی وطن د سوابۍ کې کېږي دا رنګې دستور رزړو کې ضرور رزړو کې مشته هلکه چې بیا نه ورځو چېرته چېرته مړم کېږي روحان ماما یې په دې ګرو جوا دی دا نه چې وایم نه دي خو دا حد تې بد ده چې رواج یې هغه زوړ دی زړه ځکه مې تې مول دی مول دی مول دی مول دی وي تاج محمد څه وایي نو هرگز په مومندانو هم بد ونه وایي چوره خپه په دې خبره ده شاعر تاج محمد خان له خونې هیلم مروان دې د ملکانو خوښ نه شل د مارورا خپه په دې خبره ده شاعر تاج محمد خان له خونې هیلم مروان دې د ملکانو خوښ نه شل د مارورا خپه په دې خبره ده شاعر تاج محمد خان له خونې هیلم اوریدونکو دا د واده نه چې دا واپس ښځې راشي کوم خیالي دا هغې یو باس دی یعنې د کاله واله هغه درنه چې وایي د دې فرمایش سنګاپور کړی دی زمونږ یو یار دی خیبر اوس به واورې د فضل قیم په آواز باندې د دا واده شي خور زړه مې تچاودلی دی نن خوږېږي سر زما ولې داسې خوشي کار مې نه په بل ځای کې لیدلی دی تنظیر زبر زما څنګه کدا واده شي یو خو تنګې دیوالونه وو چیت چیټې کټنه وو څنګه څنګه غلی شنا ملدیګر یو کټي و پالنګ سي خوشي کوي جنګ سي جنګ مې خوشي نه دی کورې جاله د مارغانو وه او ماشو د مچانو وه ماشي مشانو قط په قط سپینې شیشې پکې خیرې تماشې پکې او کنه نوې تماشې کوټې ټولې پور تورې وي او وریجې چې لاس پورې وي سپورې خو دا نه وي د غوړو پکې ډنګونه وو ډک واړه دیګونه وو او کنه ډک دیګونه چېرته وو دولت یې سیتلی دی سچ دی نظر زما ورک دې دا واده شي خور زړه مې تچاودلی دی نن خوږېږي سر زما تا خوشي کار مې نه په بل ځای کې لیدلی دی تنظیر زبر زما دا څنګه اوریږي خو یې خې وی خې وګدي او مسي داري وی خې مصالحه داري وی ها څنګه څنګه او نو مصالحه داري وی نو اسکی چواري پکې نه زړی او سري پکې وا اور دي زړی چې ته خو یې نو د پلا سنت دی جوړ کا ځان په زړو مول کا دبدار سنت دی جوړ دی او کنه پلار می سنت شوی د یو زل دالا ته سوای دا خو لا خنوای یار الله دا خو درته زکه وایم هلته دې قرمې خوړې اوریجې دې مجمې خوړې برګې مجمې چرته وي اوریجې جنا پاکوي وتې د خوراک وي څنګ د خوراک نه وي تا خو په تا په دوه لاسو شوړې والې غوښې دې سړې والې غوښې پکې چرته ته شډوکې وو بېکاره وه او ډېره زیاته خواره وه تا خو تې لات رخ کې لاره وړې دوه پنډوکې وو تلاوې هډوکې وو درې مړې
یو پیپړې پټې مې هغه همېشته غورځولې دی ناک مې نشو بر زما یو پیپړې پټې هغه همېشته غورځولې دی غاښ مې نشو بر ورک دې دا واد شخور سړه مې ته چاودلې دی نن خوږېږي سر زما یو پیپړې پټې هغه مې سپی ته ګوزار کړی دی ځان مې ته ګار کړی دی تا خو تې لا خو اخېله را وړي دوه پنډوکي وو تلاوې هډوکي وو او که نه تا خو تې لا خو اخېله را وړي دومره غوښه ده ځکه چې خوښه ده او که نه څوکو خواښې خو به ستا وې زما خواښې ستا خواښې بلا ستا وې زما خواښه نرې غوښه خوري پۍ غوړي په مخه خوري سړی به پچې دې به مونږ ځابه نارې غوښه غواړي پچې نشته پۍ غوړي پرد واده ته سترګې شولې سترګې برګې شولې سترګې به ستا برګې وي د بل لپاره جنګ کوي ته پېسل ننګ کوي ننګ کې کومه ځکه ټول ننګ کې کومه ځکه چې ټول کور پسې تللي وي څه وخت رسېدلی وي تا وخت نه عمل دی خو نه وخت رسېدلی دی بال بچ مازیګر زما دا واده شخور سړه مې ته چاودلې دی نن خوږېږي سر زما کلا څنګه چې کوم وخت واده را روان شي وروره دا پردي واړې دسې نیوي لکه مل سټیچ سړی را کاږي دا واوره ستا په شان خو نه یم چې زه دم ستا په شان خو نه یم چې زه ځم په دې ودونو لا لوبو تملنو لا ولې لږ یو وروره لوبو تملنو پسې ته ډېره زهیره یې بیا بیا د ټول میره یې میره یې مزکه د غم میره یې مزکه چې د غم او د ښادۍ په کار ناراضې پردۍ په کار ته خو جوړې خپله د شینګل بابا د کوره یې ځکه چې اوس شوره یې او کله نورګل بابا شینګل بابا ورک دی شین گل زد شین گل دوا د خبر کوم تا ته خلا صبر کوم ما ته بس صبر کی ته زه و ودن ولا دا وختم لن ولا تا زما با ستای محمد مومن لیکلې دے دا دے برابر تا زما با ستای محمد مومن لیکلې دے یا دے برابر ورک دی داوا د شخور سره می ته چاودلې دے نن خو کې سر ورک دی داوا د شخور سره می ته چاودلې دے نن خو کې سر شکار میں نہ پپل دیکھ لی بلے نے تنظیم زبر زجوڑا امتنا دغاڑی امیل ناما دا گل پمنگل ماس گری یارتل دا گلزارا مال یار راوڑا گلا جوڑه ما د غار هارا خسته بولنا ګلنا مزیدارا پسېلو زما او زندن او بوهارا پشیش کی ګورم جوړه اون زکټه ولنا تور بل می کجل ما سی ګر یار تل د گلزارا ما یار راول ګلا پشیش کی گور ما جوڑا امزانا یارا راوان یارا والا و چشمانا اوکا سیلونا سیلونا دا بوستانا پشیش کی گور ما جوڑا امزا کڑاولونا تور بل میں کجل ما زگر یارا تل دا گلزارا مال یارا راولا گلا پشیش کی گور ما جوڑا امزا کڑاولونا تور بل میں کجل ما زگر یارا تل دا گلزارا مال یارا راولا گلا Thank you.
کورم تور گلپانا پس پین جبین جبین لکمارانا بلا سری سری لرم چشمان سری سرگو میڈی رک کتنا کشت پیو ظلمان سکاری آر گل دبل زارا مال آر راڑا گل سری سرگو میڈی رک کتنا کشت پیو ظلمان سکاری آر تل دبل زارا مال آر راڑا گل اسکرم اور جن کرو دیلو ہی فارناش گل کریم او زرین خان کرے او خورای مسرح ہوں سری سری سرگو می ڈیرا عاشقان کڑا کڑا دا تیغا تیرا دیر می دا زلپوی زلپ پدام گیر سبا با گور پسر لکھو سیل نخندی دلپ می پل مازی گر یار تل دا گل زارا مال یار را گل سبا با زود پسر لکھو سیل نخندی دلپ می پل مازی گر یار تل دا گل زارا مال یار را گل بابا زوی زوب سر ساراتا ما یارا غوگی غوگونی سماتا گل که خندا خندا دنیاز دوراتا خزان او رکشی چی کوی دغم دورنا گل خجل کی جل بل مازی گر یارا تل دا گل زارا ما یارا راولا گل خزان او رکشی چی کوی دغم دورنا تور بل می خجل مازی گر یارا تل دا گل زارا ما یارا راولا گل گل خندا آنا کرنی نوی فرنا سنگا پرو بکوی داد ماری رخو خشبا دمنا زیاده زیاده مکه کم بختا نبل بلانو گور مختا فارم اسرامی دا پورا پا کمالو نکرسی دل می غزل مازی گر یار تل دا گل زارا مال یار را گل فارم اسرامی دا پورا پا کمالو نکرسی دل می غزل مازی گر یار تل دا گل زارا مال یار را گل حرم اسرا مصرا میا سریدا دستا حبسی بس خوشی خواریدا اخونا گرانا گرانا شایرید دتای مخمل استان نگا کئی سابنا دیوشتل می غزل چل پچل یاد والما دیگر یار تل دا گل زارا مال یار را گل دتای مخمل استان نوا ورم سالنا چل پچل یاد والما دیگر یار تل دا گل زارا مال یار را گل تور زلپی دی چالی اوالی ہے پس پن مخوائی ٹالی یہ ڈولی ہے تور زلپی دی چالی اوالی ہے پس پن مخوائی ٹالی یہ ڈولی ہے تور زلپی دی تارا دوبارہ زودی اسم پانگارا دوبارہ تور زلپی دی تار تارا دوبارا زادی اسم پنگارا دوبارا وی نرمی شنڈی دی پیالی اڈولی پس پن مخوائی ٹالی اڈولی نرمی شنڈی دی پیالی اڈولی پس پن مخوائی ٹالی اڈولی تور زلپی دی جالی والی والی پس پن مخوائی ٹالی دولی نرم شنڈی دی شرابا خرابا زکا پروتی ما بیتابا خرابا نرم شنڈی دی شرابا خرابا زکا پروتی ما بیتابا خرابا نیغ نیغ پا بلی اڈولی پس پین مخوائی ٹالی اڈولی نیغ نیغ پا بلی اڈولی پس پین مخوائی ٹالی اڈولی نیغ
بیلی حمیلا او نیغ نیغ زپ سیلا حمیلا ستا پغاڑا درام بیلی حمیلا اوڑی لمن لکلولی وی دولی پس پین مخوای تالی اڈولی اوڑی لمن لکلولی اڈولی پس پین مخوای تالی اڈولی تور زل پی دی جالی اوالی پس پین مخوای تالی اڈولی اوڑی غڑی لکھت مارا دلدارا تاج محمد دکھ بیمار دلدارا اوڑی غڑی لکھت مارا دلدارا تاج محمد دکھ بیمار دلدار او ستم بس کا نو سالی اڈولی بس پن مخوائی ٹالی اڈولی ستم بس کا نو سالی اڈولی ستم بس کا نو سالی اڈولی بس پن مخوائی ٹالی اڈولی تور زلپی دی جالی جالی تور زلپی دی جالی جالی اڈولی شکی وے بیل تن دن وے چھ جدائی وے او جم دن دن چا شکی وے بیل تن دن وے چھ جدائی وے او جم دن دن Thank you.
یاری دا چین شورانا بیل تون سمشا زما دخوانا نوی یاری دا چین شورانا یارم صادق دے زما لائق دے گل سرخائی بل بل مذک یارم صادق دے زما لائق دے نگل سخائی بل بل مذک نا شکان یکاتل مذک نما شکو سخندل مذک ماشکیز کاو یا سالم تولگن کپان شیاران سنی ماشکیز کاو یا سالم رحمت اللہ وای زماد جانا لکت خوب لا ساتل مدک خوری ریو بر رحمت اللہ وای زماد جانا لکت گلا ماتل مدک آدھا شکان یکاتل مدک نماشکو سخندل مدک پسوی بیلت نو سر پور لیلا کامل دنو سر سوردی پسوی بیلت نو سر لگه خنداوا ډیر غم شپې زور درب رضاوا بشری شت ډیر سیواوا جلا د غم خوروخ کې بیتلی یم خون وسره ګور لیلا تا مجن وسره سور دی پسوی بیلتون وسره ګور لیلا تا مجن وسره سور دی پسوی بیلتون وسره مرسل موری دن کو دا بیتا و تاوسا کسا خانه نشا تا کباری بازار کی ملاویگی دو گل کریم پا دکان یو سل پینزاوی نمبر دکان دی باری تا مخامخ او دویم نمبر دو گل کریم پا دا زرین خان پا دکان جمشیر اوٹل لانی سا دورم نمبر دکان دی اگر سرم ملاویگی فرمیشن دے دیکھ رہے لگه خنداوا ډیر غم شپې زور درب رضاوا بشری شت لگه خنداوا ډیر غم شپې زور درب رضاوا بشری شت ډیر سیوا وا جلا د غم اوخ کې بیتلی يم خون وسره ګور لیلا تا مجن وسره سور دی پسو بیلتن وسره چه بی حساب سلگی بش اوخ کی دریا بی د قیس رخصا چه بی حساب سلگی ام په حبابی پزر کی امبار خالد زنی زر گن وسر گور لیلا تا مجن وسر سور دی پسوی بیلتن وسر گور لیلا تا مجن وسر سور دی پسوی بیلتن وسر پچیگر لیلا شمنی سحر مادی خالد زنی اشلیک پچیگر لیلا شمنی سحر مادی د سنگلی ونی ات پروت پر هر زیر خانه اشته تاون وسر لیلا تا مجن وسر سور دی پسی بیلتن وسر گور لیلا تا مجن وسر سور دی پسی بیلتن وسر خالد خان د خلیلو بر خلیلو بر خلیلو بر خلیلو بر پارا شرور راتونی سا قدم رب د پارا شرور راتونی سا قدم رب د پارا شرور راتونی سا قدم ماشا میرا با درو سارا دی شغلی یار خیجی ارزما شلی ٹک دا بنگالی دا سمکا و جانا زمج دن دا جزیرو تماش گیر بھی علم زمج دن دا جزیرو تماش گیر مشی علم رب دا پارا شرور را تا اونی سا قدم و فرمیش دا گل کریم و زرین خان و دا خورایی فقیرم فرمیش کرا زرین کریم کرا او زمج دن تی لیلا دا سپروتی مغمگین او